ننګرهار ولایت جلال آباد ښار دی او موږ یو هاوس ته راغلی یو چې دا یو شخصي هاوس دی ډېری ځوانان دغلته راځي لمبا کې خپل ساتیري کوي او دغه ځای کې هغه خپل اضافي وخت تېروي محمد جان السلام شي دا نږدې شه څنګه سه لرې لرې ګرځي سلام محمد جان دغه ځای مسؤول دی دا به موږ سره ګرځي دغه هاوس به موږ ته ښیي دغلته مکتب څومره کسان د ورځې راځي مشتریان څومره لري په دې ټول اړه معلومات راکوي ګرځو کمپیوٹر والا شخصی سامان فکر کوم محمد جان د هاوس ساحه د امده غزینې شروع وو دې ځان د غزینې شروع کیږي دال ته مشتریان نه وو دې که چې ګور ډېرې تشنابونه دې بیا د هاوس د پرم ځای مشتری وو دلته سیدا چې کلا غزینې کالی بدل کی کالی ان تکي دې دلته راځي دلته شاور اخلي ځان مینځي بیا دې نه ورځي او محمد جان لاندې موږ یو کتل مختلف هاوسونه دې برسلو هاوسونه دې او په ټول یو قسم دې دې نه دا مختلف دي دا او به یو چې دا غټ چې دا 2 متر دا او پاس یو 1 متر دا هغه مې چې دا د ماشومان دا او هغه درې هغه چې دا د سړډونو هغه یو په 3 متر دا چې کوم ځای کې د سړډونو خلک لري هغه ځای 1 متر دا او دا غدې خو دا دا غټ هاوس نه مې 2 متر دا نه مې 1 متر دا محمد جان دا دروازه مې لکه لري دا ګرم هوا سره دا کوم څه نه دا وچه سونه دا چې د بدن د هډوکو د لپاره دا استفادہ د عمومي مخشنه چې دی دغه وڅه سونا دا او وڅه مخې یو بل سونا دا چې نمک ورته وای نمک سونا دا هغه اوس یو څه په حال غیر فعال دا او نور حوزونه دي نور دا ماشومان نو ماشومان د ځغکان د ځخودې امکان نه ده چې خودې امکان ته هغه وخت کې چې بینز مراسي ها چې بینز مراسي په طریقه باندې راسي اس نو زوبلی کې نه او بل ماشومان ته اجازه نه ستاره کول نه کول نه نه وړو کې ته اجازه نه ستاره پټان سره وړو کې نه ستاره او لمبا لپاره سمره عمر تا کې چې دا کسان خپل سیلان
डूबेगी اگے لے پر ہم ولاڑ تے ساتنے لے پر ائی انور اگے تے رہنمائی لے پر ہم سمرا کسان عمر کار کرے تا عموما لس لس دو لس فرا کر بس دیر مندا تے ساس مصروف ہو ویسے کہ مسئولیت دل تلا بیا من تے نو وقت میں نہ دور مو دل سن مگر نہ تا سن دیر زیادہ بنو چھ تر دی وقت پر را سر وے او فرا ور بس فرا کر پوری تا کر دی اچھی نم دی چرے بس نم می حفظہ دا کم سی لمبا تا درورتیل روزانه راسی نه بس یو بیاش بعد راسی دلتا لمبا خوان لري کور دلتا پارک ولی زکا دلتا خلک بي کناو دا پاکي وبلي سودا دا خلک جوړت کي خوشاله وي کوم وخت خو دوب زه ترې تل تل او لمبا پيږي او دوب کړي وي بیا نه لوري بي ستاند چي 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 وا تمہارا راسی دوب زه کي لمبل لمبار زرا نا لمبار نه دستا ام ده وځي کلا او ته ها ها پری کوم واځه وا ډیر باندې